نو په داسې حالاتو کې چې هغلته موږ یو شی ذکر کړو او مشخص او معین یې نه کړو نو له ا څخه استفاده کوو. for the first time کله چې موږ په اول ځل باندې غواړو یو شي ته اشاره وکړو نو د ا او د ان څخه استفاده کوو او دا چې د مشخص شي لپاره استفاده کوو. د مثال په ډول موږ وایو چې the red apple is delicious. The red apple is delicious. هغه سره مڼه ډیره خوږه ده یا ډیره خوندوره ده. دلته شی مشخص شو چې کومه مڼه په مڼو کې هغه سره مڼه. Hello everybody, welcome back to our new lesson. سلام علیکم قدرمنو دوستانو، زموږ نوی درس ته ښه راغلاست. We are going to talk about the articles of a or an or the. دغه درس په وروستۍ کې به تاسو په دې باندې پوه شئ چې څه وخت کولی شو په انګلیسي ژبې د انګلیسي ژبې په جملو کې ان او همدارنګه ذا استفاده کړو. د دوی د استفادې مشخص ځایونه کوم دي او د دغه درس په وروسته د دغه درس څخه وروسته زه د دې ضمانت درکوم چې انشاءالله تاسو به په اسانۍ سره وکولی شئ چې په خپله لیکنه کې دغه آرټیکلز په ښه توګه مراعات کړئ. نو د درس تر وروستیو پورې له موږ سره پاتې شئ تر څو د انګلیسي ژبې د ان او ذا آرټیکل په هکله پوره معلومات ترلاسه کړئ. قدرمنو دوستانو، د انګلیسي ژبې دغه آرټیکلونه چې ان او ذا یا د تعریف توري موږ په پښتو کې ورته وایو دا هر یو خپل د استفادې ځای لري. لومړی او ان چې دی معمولا د هغې کلماتو لپاره استفاده کیږي یا د هغه نومونو څخه مخکې استفاده کیږي چې هغه په کانسوننټ باندې شروع شوي وي او ان د هغه نومونو څخه مخکې استفاده کیږي چې هغه په واول تور باندې شروع شوي، لکه مثلا a car، a marker یعنی موټر یا مارکر. دلته ځکه استفاده شوه چې د مارکر شروع په ام باندې شوی چې یو کانسوننټ حرف دی. همدارنګه ان مثلا an egg، an orange، an umbrella. دلته ځکه د استفاده شو ان استفاده شو چې د ایک شروع په ای باندې د چې یو اول حرف دی. همدارنګه اورنج او امبریلا هم. نو د دوی د استفادې ځایونه زیات دي خو دلته چې موږ کوم راوړي هغه ډېر مشخص دي. لومړی ای او ان په هغه ځای کې استفاده کولی شو چې هغلته یو انډیفینټ شي ته موږ اشاره وکړو، یعنی یو نامعین شي ته موږ اشاره وکړو. مثال په ډول زه وایم چې I read a book in English. It was very beneficial for my English grammar. ما په انګلیسي ژبه کې یو کتاب ولوست چې هغه ما د انګلیسي ژبې د ګرامر لپاره ډېر ګټور و. دلته کتاب مو یاد کړ a book خو مشخص نشو یا معین نشو چې کوم کتاب، مؤلف یې څوک دی دغه کتاب، د کتاب نوم څه شی دی، کوم موضوعاتو ته پکې اشاره شوې ده. نو په داسې حالاتو کې چې هغلته موږ یو شی ذکر کړو او مشخص او معین یې نه کړو نو له ا څخه استفاده کوو. د مثال په ډول دوستانو دلته موږ ګورو an English book، an English book، an English. دلته ان ځکه استفاده شوی دی چې دغه د انګلیش د ناون شروع په ای باندې د چې اول حرف دی نو ځکه ان استفاده شوی او د دې جنرال یوزیج عموما استفاده دلته ځکه شوی ده چې دلته یو شي ته اشاره شوی چې هغه نامعین یا مشخص دی. دویم یوزیج د ا او د ان چې دی for the first time کله چې موږ په اول ځل باندې غواړو یو شي ته اشاره وکړو نو د ا او د ان څخه استفاده کوو. د مثال په ډول موږ وایو چې راته راشي دوستانو بیا به خبرې کوو. I bought an English book. I bought an English book. ما د انګلیسي ژبې کتاب واخیست. په لومړي ځل باندې مې دې ته اشاره وکړه. اوس غواړم نور تشریحات ورکړم، بیا وروسته ذا استفاده کیږي. نو په اصطلاح زه وایم چې the book was very beneficial for English learner. د انګلیسي ژبې د زده کوونکو لپاره دغه کتاب ډېر مهم و. دلته په لومړي ځل باندې چېرته غواړو چې یو شي ته اشاره وکړو نو ا او ان استفاده کوو. اوس راځو دوستانو د ذا استفادې ته. ذا څه وخت استفاده کولی شو؟ دا چې د سپیسیفیک شیانو لپاره استفاده کوي. د مثال په ډول دلته مو وی چې د انفینټ شیانو لپاره او ان استفاده کوي چې هغه مشخص نه وي یا نامعین وي، او دا چې د مشخص شي لپاره استفاده کوي. د مثال په ډول موږ وایو چې the red apple is delicious. the red apple is delicious. هغه سره مڼه ډیره خوږه ده یا ډیره خوندوره ده. دلته شی مشخص شو چې کومه مڼه په مڼو کې هغه سره مڼه the red apple. همدارنګه راځو دویم یوزیج چې دی for the second time. کله چې غواړو یو شي ته په دویم ځل باندې اشاره وکړو نو د ذا څخه استفاده کوو. کله چې غواړو په لومړي ځل اشاره ورته وکړو د ا او ان څخه استفاده کوو، دویمي ځل باندې له دا څخه استفاده کوو. د مثال په ډول لکه څنګه چې مخکې مثال کې وی چې I bought an English book.
ما د انګلیسي ژبې کتاب واخیست ان انګلیش دلته مو له ان څخه استفاده وکړه. اوس راځو غواړم چې نور توضیحات په دې اړه ورکړم. دلته له څه څخه استفاده کوم؟ له دا څخه استفاده کوم. مثلا زه وایم چې the book was very beneficial for English learner. دا کتاب د انګلیسي ژبې د زده کوونکو لپاره ډیر مهم و. دریم یوزیج یا استفاده دا چې دا هغه for unique things، دا چې د ډیر یونیک او خاص شیانو لپاره استفاده کیږي. د مثال په ډول چې هغه یو وي او هغه ډیر یونیک وي، یعنی هغه بې ساری وي. لکه موږ وایو چې آسمان the sky is high، آسمان لوړ دی. دلته دا ځکه استفاده شوه چې سکای یا آسمان یو یونیک یا خاص شی دی. یا موږ وایو چې the sun is hot، لمر ګرم دی. دلته لمر ته ځکه دا استفاده شوه چې دا خاص یا یونیک شی دی. قدرمنو دوستانو، دا اوس موږ د نن ورځې درس د ان او ذا آرټیکلز په هکله او د دوی د استفادې په هکله، نو په دې هیله چې تاسو د دوی د استفادې ځایونه په ښه توګه پېژندلي وي او اوس وکولی شئ له دوی څخه د انګلیسي ژبې په لیکنه کې استفاده وکړئ.